چې کوم تهدیدونه کوم محدودیتونه په هغه ساحو کې چې د وسروال مخالفینو په لاس کې دي، هلته چې کوم تهدیدونه موجود دي په مرکز کې، یا خو بیخي نسته، قویم ګرافیک ډیر ټیټ دی، یعنی هغه ساحو کې چې هلته امنیت نسته، د هلته نجونې مکتب ته نسي تللی، هلته ترانسپورتي مشکلات لري، هلته امنیتي مشکلات لري، هلته کورنۍ مشکلات لري، هلته ټولنیز مشکلات لري، هغه د ټولنې خلک فکرونه وروسته پاتې دي، یو نه یو ډول باندې دغه کورنۍ کوروالات د غنجلۍ کوروالات یا ورور ته یا پلار ته یو نیو ډول خبره کوي چې دا پښتنه ټورنه د ننګ دی وار دی او شرم دی دا دی وغه دی مو کې کله چې یو د چارپیار ته مسایل نه نسنګ به انجوري چې د زده کړې تلر شي، نو زما نظر دغه چې د امنیت باید خشي او د امنیت کې باید یوازې د مرکز ته ونه کېد شي، بلکې ول سوالي د زکه پولیس سره کې زمونږ د سخوي نه شي ډیر بایسته دار دي ډیر لیاقت لري، خو خپل لیاقت نشي خو د زکه دغه امنیت خنه د هغوی خونځي ته نشي تلای، همداسې د ارمانچونو په خپل ازمنو کې ارمان نه پریدي، خپل خونځي خپل د غزده کړې چې هیله لري نشي تر سره کولای، دا ټول د نامنې او د دغه جنگ او د جګړو لامل نه دي. پولو سالو کې ننجونې چې درس نه پریدي، یو فامیل سبب د اوبل طالبان دي، اوبل نامنی ده، پولو سالو کې زیاتر نامنی ده او د طالبان د وجې مکتبونه زیاتره سوځي، طالبان نو ځکه شاګردان نشي تللی مکتب ته، اوبل فامیلونه دي چې فامیلونه خپل انجونو ته اجازه نه ورکوي چې لاړ شي مکتب ته، زیاتره داسې دي چې هغوی داسې فکر کوي چې زما ناموس ته زیان رسوي، نو ځکه خپل لورګانې نه پرېږدي مکتب ته.